السلام علیکم دوستانو، زه مختار منیر تاسو سره زه نن چې دی نو په دې ویډیو کې یو ډیر بهترین سافټویر چې دی نه خایم چې پای کې بالکل فری ایکسس چې دی نه تاسو اخیستی شئ د ملټیپل ډیزاینز پای کې چې دی نو یوټیوب چینل آرټ شو، فیسبوک کور شو، فیسبوک پوسټ شو، انسټاګرام سټوریز، آډیو ویډیوز، پکچرز شو، ریلز شو، مختلف قسمه سیزونه دا تاسو ته ډیر زیات چې دی نه تاسو ته فری آف کاسټ میلاویږي او پیډ ورژن پکې هم شته، خو ډیر حده پورې زموږ چې کوم کار دی نه زموږ په فری ورژن کې چې دی نو کیدی شي نو هغې فل طریقې کار د انسټالیشن پای کې ایډیټینګ تاسو به ټول چې دی نه د ویډیو کې ښیم. نو فسټ آف آل به تاسو راشئ دلته کې پلی سټور ته او پلی سټور کې به دلته کې تاسو ولیکئ ویسټا کریټ به تاسو دلته کې ولیکئ. نو تاسو سره دا سافټویر راشي، دا چونکې ما انسټال کړی ما سره اوپن راځي، دلته اوپن باندې کلیک کوم، دا زه کولاوم. نو ویسټا کریټ سافټویر چې دا ما سره دلته کې اوپن کیږي. نو دې کې به تاسو چې دی نه دلته تاسو نه به چې دی نه د سیټینګ ته کله راشئ، دلته نه به تاسو نه لاګین غواړي، تاسو به لاګین شئ او سټارټر پلان ته دې کې تاسو کوئ سټارټر پلان چې کوم دی نو پری پلان ته سوري سټارټر پلان په دې کې پیسو والا دی، فری پلان ته به چې دی نو تاسو لاګین شئ. نو په دې فری پلان کې تاسو کتلی شئ سټینډ فار یوکرین، دا خو د یوکرین دپاره دی څه پوسټونه دي چونکې دا د یوکرین والا سافټویر دی. بیا لاندې فیچر ټیمپلیټ دی چې زیاتره تاسو کوم استعمالوئ، نیوسټ چې نوي کوم ډیزاینونه راځي، انسټاګرام ویډیو سټوریز دي، کته انسټاګرام سټوریز او سیمپل تصویر والا، فیسبوک کورز دي، ویډیو فل ایچ ډي دي او پینټرس ګرافکس دي، انسټاګرام پوسټ دي، سکویر ویډیو پوسټ دي، فیسبوک پوسټ دی، دا پوسټر دي، یوټیوب تمنیل دي، سکویر گرافک پوسټ دي، یوټیوب چینل آرټ دی، لوګوز دي، انسټاګرام ایډز دي، فیسبوک ایډز دي پکې، ټویټر پوسټ دی پکې، بلاګ هیډر دي، فلایرز دي پکې، تمبلر گرافکس دي پکې، فیسبوک ویډیو کورز دي. ویډیو کور خو چونکې اوس فیسبوک چې کوم نوی اپډیټ راغلی کې نه لګي، خو چونکې دې کې شته دی او فی الحال چې دی نو فیسبوک کې ویډیو کور نه لګي. انیمیټډ لوګوز شو، ای بکس دي، فیسبوک ایونټ کور دی، بلاګ پوسټ شو، انویټیشن بلاګ بینر پریزنټیشن، A4 سائز چارټس وغیرہ، بزنس کارڈز، پریزنٹیشن، پوسٹ کارڈز، بروشر، انفوگرافکس، گفٹ سرټیفکیټس، ایمیل هیډر، زوم بیک گراوند، ریزیوم، سی وی وغیرہ که مطلب تاسو جوړول غواړئ دې کې تاسو جوړول شئ. ټیک شو. مینیو دی او کوپنز شو، میډیم ریکټینګل، سرټیفکیټس شو، ټویټر هیډر شو، ټویټر ایډ شو، لینکدین کور شو، پوسټر یو ایس، انسټاګرام هایلایټ کورز، نیوز لیټر، لارج ریکټینګل، پروپوزل، فیسبوک ویډیو سټوری، وایډ سکای کریپر، ټی شرټس، سکیجول پلینر، ټویټر آفلاین بینر، لیبلز، ټویټر پروفایل بینر، لیډر بورډ، انوایسز بیلونه که مطلب تاسو جوړوئ، ریسیپ کارډ جوړوئ کوم چې په هوټلو کې چې دی نو پروت دي، ټیکټ جوړوئ تاسو، سټوري بورډ شو، موبایل پریزنټیشن او فوټو بک شو، لیټر هیډ تاسو جوړوئ. ټیک شو. تمبلر بینر او ټیک ټاک ویډیوز او البم کور او دا د شو، موډ بورډ، سنیپ چیټ موومنٹ فلټر، آی جی ټي وي کور، مایند میپ، کلندر، پوډکاسټ کور او ای بی سټور بیل بورډ. نو دا په دې کې ډیر زیات چې دی نو سیزونه دي. بل موږ سره دا پلس نشان دی، په دې باندې کلیک کو نو دلته موږ د خپل سایز مناسب چې دی نو سیزونه هم چې دی نو دا کوئی بلاګینګ دپاره کار دی، کور وغیره هر څه چې دي دا موږ کلیک کو، دلته نه چې دی نو بیا موږ خپل کسټم سیز چې دی نو جوړولی شو. نو په دې کې فار ایگزامپل تاسو ته زه سیمپل راځم، فیسبوک یو پوسټ تاسو زه ډیزاین کوم، سیم هغه طریقې سره دا ټول سیزونه په دې کې په هغه طریقې سره چې دی نو ډیزاین کېږي. تاسو ته پکې زه صرف یو فیسبوک کور چې دی نو خایم. ټیک شو. فیسبوک پوسټ سوري. نو دلته زه راځم، دا فیسبوک پوسټ دی، نو دا موږ سره دوه درې دلته کې شو کوي، موږ سره چې د هغه شکم نشان دی په دې باندې کله موږ کلیک کو نو دې کې دننه موږ ته
ټول پوسټونه شو کوي. نو که چېرې مونږ یو سپیسیفیک غواړو نو سرچ ټمپلیټ دلته مونږ کلیک کړو، دې ځای کې مونږ سرچ کولی شو. مطلب دلته چې ټیکنالوجي باندې زه کلیک کوم، ټیکنالوجي سره ریلیټډ چې څومره پوسټونه دي هغه دې ماته دلته کې به شو کوي. ټیک ده، نو دا مطلب دا اوس دا پوسټ کیمرې والا دې باندې دلته زه کلیک کوم، نو دا راغی دلته یوز دیس ټمپلیټ په دې باندې به زه کلیک کوم. ټیک شو، نو دغه شان دلته اوس تاسو په کوم سیز کې چینجز کول غواړئ دا دې دلته به زه کلیک کړم، نو بره ډیلیټ آپشن دی، زه ډیلیټ کولی شم، کاپي دې اخیستی شم، او یا پې دوباري دلته زه کلیک کړم، ما سره کیبورډ راغی د دې لیکل زه چینج کولی شم. دغه شان دلته یو ځل تاسو سلیکټ کړئ یو ټیکسټ، بیا به دوباري په هغې باندې چې دنه کلیک کړئ هغه سلیکټ شي، هغه تاسو ایډیټ کولی شئ په دې طریقې سره. دغه شان اوس دا لیکل دي، دې له زه انیمیشن ورکوم، مطلب سټایل غونته ورکوم، زه چې دا زه وروستو ویډیو ته کنورټ کوم. فلحال دا ایمیج دی، بیا مطلب زه ویډیو ته کنورټ کول غواړم نو دې له زه سټایل ورکوم. نو تاسې به لاندې راشئ دا لیکل به سلیکټ کړئ او دې خوا سټایل ته زه رالمه، نو په دې کې تاسو کتی شئ ګوره ایډ کنټینټ او انیمیشن او افیکټ او کلر او ټرانسپیرنسي فونټ او سټایل او سپیسینګ آرډر وغیره. ټیک شو، نو دا ما سره چې دی نه انیمیشن دی، انیمیشن دا تاسو کتی شئ، دا د لیکلو سټایل چې دی نه دې له ما ورکړو، دلته نه ما دا بره ما کلیک کړو. ټیک شو، او مطلب تاسو خپل چې دی نه یو تصویر راواخلئ دلته تاسو لګول غواړئ، نو دا آرډرز تاسو ته په دې کې زه صرف خایم اوس رالم دې فوټوز ته، او دلته دا تاسو دا فوټوز کتی شي، نو په دې کې ډېر زیات فوټوز پراته دي، په کروڑونو تصویران دي په دې کې، خو دا بره تاسو کتلی شي دا پریمیم دي. ټیک شو، نو تاسو خپل چې لګول غواړئ تاسو اپلوډ ته راشئ، او دلته چې دی نه هغه تاسو تصویران د ګوګل نه ډاونلوډ کولی شئ، او هغه به تاسو دلته کې ولګوئ. نو دا کارت دی فار ایگزامپل دا چې دی نه ما دلته کې راوړو، او دلته مې کارت چې دی نه ولګو، نو په دې کې زه تاسو ته صرف د آرډر ښیم، مطلب اوس دې ځای کې ما دا کارډ ولګو، دا زه غواړم چې دغه لیکای نه دی شاته لاړ شي د دې کیمرې نه، د دې دپاره دا آرډر چې دی نو یوز کېږي. دا دې ځای ته زه رالم دا آرډر دی، نو په دې کې دا بټن چې کوم دی دا بیک ما یو ځل ووهم، بیا مې چې کوم دی نو ووهم. ټیک شو، بیا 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 داسې به چې دی نه زه به دا دغه پرس کوم، نو دا به لاندې روانې د ټولو تصویرونو نه دا شاته لاړ. دا تصویر مې تاسو ته صرف دې لپاره لګو چې د آرډر کمانډ تاسو ته زه وښیم، په دې باندې به ډېر کسان چې دی نو نه پوهېدل. ټیک شو، د دغه طریقې سره په دې کې تاسو انیمیشن وغیره چې دی نه اپلای کولی شئ. دلته نه چې دی نه تاسو میوزیک ته راغلی، په دې کې تاسو دلته نه څه میوزیک راخلئ، تاسو ورسره میوزیک ایډ کول غواړئ، دلته نه میوزیک په تاسو پلی کړئ، زه نه پلی کوم هسې نه چونکې کاپي رایټ کې راشي، نو دلته دا پلس نشان به تاسو کلیک کړئ، نو میوزیک په دې سره ایډ شي دغه طریقې سره. نو میوزیک ته زه واپس ډیلیټ کوم، بیکګراوند ته تاسو راغلی، نو په دې کې چې کوم بیکګراوند لګېدی هغه تاسو دلته نه چینج کول غواړئ، نو دلته چینج کولی شئ، دا بالکل فری دی. فوټوز بیکګراوند دی، دلته نه چې دی نه بیکګراوند کې تاسو ویډیوز اخیستی شئ، مختلف قسم ویډیوز بیکګراوند دی فری دی، کلرز بیکګراوند دی، نو دا بالکل فری اپ کاسي. آبجیکټس ته تاسو راغلی، ستاسو آبجیکټ پکار دی، نو څه قسم آبجیکټس تاسو پکار دی، په دې کې په لکونو آبجیکټس چې کوم دی نه بالکل پی این جی فایل والا آبجیکټس چې دی نه دا ټول په دې کې چې دی نه پراته دي، مخې ته هر ایلیمنټ څه مخه دغه شی په دې کلیک کوئ، نو په دې کې دننه نور آبجیکټس چې دی نو راځي، دلته نه تاسو آبجیکټ راغستی شئ، دغه شان دلته ټیکسټ شو، فوټوز شو. ټیک شو، نو په دې طریقې سره تاسو په دې کې نور سیزونه ایډ کولی شئ. بیا دلته تاسو راغلی پلی بټن باندې تاسو کلیک کړئ، نو دلته تاسو چک کولی شئ. اوس دا تاسو ډاونلوډ کول غواړئ، نو دا ډاونلوډ بټن ده، په دې باندې تاسو کلیک کړئ، نو که چېرې تاسو تصویر جوړ کړی وي نو جی پی جي پی این جي جی ایف فایل کې تاسو ډاونلوډ کولی شئ، که چېرې تاسو سی وي جوړه کړې وي خپله په دې کې نه تاسو پی ډي ایف فایل کې ډاونلوډ کولی شئ، او ایم پی 4 فایل کې تاسو ویډیو ډاونلوډ کړئ. نو تاسو زه ښیم دا ویډیو زه ډاونلوډ کوم، بالکل فری ده، او تاسو کتی شئ چې دا بالکل بغیر واټر مارکه اوریجنل ویډیو به تاسو ته ډاونلوډ شي. نو تاسو کتی شئ دا چې دی نو هغه روان دی، اوس ما ته ډاونلوډ آپشن راغی، ډاونلوډ باندې چې دی نو ما کلیک کړو، دا ویډیو ما ته ډاونلوډ شو دلته کې، نو په دې باندې زه کلیک کوم، او تاسو ته زه دا ویډیو چې دی نو شو کوم. تاسو کتی شئ واټر مارک په دې کې بالکل نشته دی، بالکل فری اپ کاسټ اوریجنل ویډیو بغیر واټر مارک، نو دغه انلیمیټډ ډیزاین دي، نو تاسو دلته نه په دې کې کولی شئ. امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. ویډیو دوستانو سره شیر کړئ. ښاد آباد او خوشحاله اوسئ.
او د الله په امان.